بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زموږ نن ټاپک دی نروس سیستم ډیس آرډر. ګوره نروس سیستم موږ پیژنو دماغ، سپاینل کارډ او نروس. نو په دې نروس سیستم کې د څه ډیس آرډر د څه بیماریاں پیدا کیږي هغه په اړه کې باندې موږ خبرې کوو. نو هغه ډېر شی بیماریاں دي. نن مته کې خیر موږ اولنۍ بیماری وای سټروک. نو سټروک زموږ څخه په اردو کې معنی ده فالج. ټیک ده، فالج تاسو پیژنئ. اوس فالج یا سټروک زموږ څخه کومه کنډیشن دي، دا داسې کنډیشن دي او دا وایي چې په نروس سیستم کې دا اصل کې د برین بیماري ده. دا زموږ څخه شو فرض کړه برین. کلیر ده؟ نو په دې برین کې د لاندې د زړه نه داسې ببره ترې رګونه کلیر، یو رګ دا دی، یو رګ دا دی. کلیر؟ دا رګونه مخکې بیا داسې په دې مزغو کې داسې خواره شوي په دې دماغو کې. زه به دا یو رګ فرض کړم ما دا راغلی، دا رګ داسې دلته راغلی دی. دا داسې کنډیشن دی چې په دې کې زموږ چې کوم دا رګ د وینې راغلی په دې مزغو کې چې خور شوی دی، د دې څه دوه خبرې کېږي. یا دا کوم رګ نه دی، دا رګ به شي زموږ څخه بلاک. فرض کړه دا په دې ځای کې بلاک شو. بلاک مطلب زه به دا رګ لږ پار ته وباسم، دا زموږ څخه رګ دی. نو په دې رګ کې د دننه طرف نه دا رګ ورو ورو تنګېږي. د دې رګ د تنګېدو اوس ډېرې وجې دا څنګه تنګېږي هغه موږ دلته نه ډسکس کوو. هغه ما په هارټ اټیک کې ځان وګوریا کې ما ویلي دا دنده دا پلیک شان شی جوړ شو. کلیر؟ چې دا پلیک جوړ شو نو په دې رګ کې به پوره وینه نه راځي. دلته کې دا بند شوی دی، دلته کې دې خلیو ته دلته کې دا ډېر ښه دا علاقه ده که نه، لکه دې علاقې ته به دا وینه راوړي. کلیر؟ نو دلته کې دا رګ بلاک دی. چې بلاک دی دا بیا داسې سټیج راغی چې دا بیخي بلاک شو. چې بیخي بلاک شو نو دلته کې به اوس وینه نه راځي، بلډ به دلته نه راځي. ګوره دلته کې موږ د بلډ خبره کوو چې بلډ دلته نه راځي. نو بلډ دلته څه کار دی چې مطلب رانغی او فالج وشو، سیل ډیت وشو. دلته چې کومه خولي دي زموږ سره دا سیلز دي. نو دې سیلز ته د ژوندي پاتې کېدو لپاره پکار وي انرژي. دا انرژي دوی ته میلاویږي د خوراک نه او پلس د اکسیجن نه. دا خوراک او اکسیجن په چا کې دی؟ هغه په دې بلډ کې دی. نو دا بلډ روان و دې خولي له اکسیجن هم راوړ او خوراک هم راوړ. نو دا بلډ اوس دلته کې بلاک شوی دی، نه راځي. نو دې خولو سره به څه کېږي؟ اوس مري به، نیکروسس به کېږي، سیل ډیت به شروع شي. نو بس خولي مړې شوې. نو اوس ګوره لکه فرض کړه په دې ځای کې زموږ خولي مړې شوې که نه، نور دماغ لا ژوندي، نور دماغ او خولي ژوندي. لکه د دې ځای نه چې اوس تا کوم ځای په جسم کې کنټرول و، دا خو موږ ته پته دی چې زموږ د دې دماغونه ټول جسم کنټرول، لاس پی اے ټو زیډ چې څومره زموږ جسم دی دا د دماغونه کنټرول دی. خو سپوز د دې ځای نه چې کوم ځای کې کنټرول و هغه ځای کې به اوس کار نه کوي. لکه زه به دا خبره وکړم چې د دې ځای نه فرض کړه زموږ سره لاس هات کنټرول دی. ټیک ده؟ چې لاس کنټرول دی نو بس د دې انسان به اوس لاس کار نه کوي. که خوله دې کنټرول وه نو خوله به کار نه کوي، سترګه، خپه. اوس دلته یو خبره اوس دا واورئ، زموږ سره په جسم کې دوه قسمه کارونه کېږي. یو ولنټري ایکشنز دي. ولنټري ایکشنز دا دي چې مطلب ولنټري مسلز زموږ د سکیلټن مسل دا موږ په دې چې موږ کوم کار کوو دا ولنټري ایکشنز دي. یو د انولنټري ایکشنز. انولنټري ایکشنز په خپل طبیعت کې زموږ ستا په کې اختیار نه چلېږي. او هغه انولنټري ایکشنز یا کارونه زموږ د ژوند د تېرولو لپاره یا د ژوندي پاتې کېدو لپاره هغه انولنټري ایکشنز ډېر زیات لازمي هغه کول غواړي. نو که بالفرض که اوس موږ په جسم کې انولنټري فنکشن د دې ځای نه کنټرول او هغه ځای مطلب زړه، پیپړې، ګردې، اینه، دا معده، کولمې، دا ټول کارونه کوي که نه، دا انولنټري فنکشنز دي او دا ټول کارونه د ژوند لپاره ډېر لازمي دي. خدا نخواسته که دې ځای نه زموږ چې یا پیپړې کنټرول وي انسان به مري، زړه یا کنټرول وي انسان به مري، ګردې دې کنټرول وي لږ ساعت به ژوندی بیا به مري، یو ورځ څو ورځې، لیور ته کنټرول وي څو ورځې به ژوندی بیا به مړ کېږي. بس شارټ کټ خبره دا ده که دې ځای نه وایټل آرګن کنټرول و. وایټل آرګن هغې ته وایي وایټل د جسم وایټل حصه چې هغه د ژوند لپاره فرض دی. فرض هغې نه بغیر ژوند نه تېرېږي. لکه زړه اوس د زندګۍ لپاره فرض دی. کلیر؟ پیپړې، ګردې، اینه، معده، دا کولمې، دا ټول د ژوند لپاره لازمي دي. خو که د دې ځای نه وایټل آرګن کنټرول و نو انسان به په ټک مري. ټایم به پکې کېږي نو بهرحال مري به. خو که فرض کا ولنټري ایکشن والا مطلب لاس مسلز خو د سکیلټن مسل کې کنټرول وي کې مرګ نه، خو چې کوم ځای ته کنټرول هغه ځای به کولیپس وي، کار ونه کوي، پیرالایز وشي. نو دا خو شو زموږ سره سټروک هغه میکانیزم چې څه قصې هم د سټروک وجې ویلې. کلیر؟ وجې دغه رګ دی. ګوره اوس موږ سره دا په دوه قسمه باندې اوس ټایپس وایو. اوس د فالج موږ ټایپس وایو نو زموږ سره په دوه قسمه باندې، یو دی اسکیمیک سټروک. اسکیمیک اول زموږ سره دی هیمریج سټروک. اسکیمیک سټروک دې ته وایي چې دا رګ دی په دا رګ د دندې نه بند شو، بس مکمل کمپلیټ دا بند شو. کلیر؟
نو دا اوس دلته نه ناراضي چې ناراضي رګ بند شو this is called ischemic stroke. نو دا وینه به مخکې نه راځي چې وینه نه راځي نو دلته کې به خولې مړ کېږي. اوس پکې زموږ سره دی هیمریج سټروک. هیمریج سټروک دې ته وایي لکه فرض کړه زموږ سره دا رګ دی کلیر او دې علاقې ته دا وینه وړي دا رګ دی او دا رګ په دې علاقه کې دلته سپلای کوي که نه دی وینې بس دا رګ دلته چېرته وشلي چې وشلي نو دلته کې به اوس په دماغ کې دلته بلیډینګ کېږي وینه به دلته بهیږي نو به بره وینه نه راځي. دلته اوس وینه نه راځي نو دلته خو زموږ د دنیا خولې دی که نه نو خولې به هم زموږ څه مړې شي. نو بس شارټ کټ خبره دا ده چې په کم سټروک کې رګ بند شو هغه ته موږ اسکیمیک سټروک وایو او په کم سټروک کې چې زموږ سره رګ وشلید ټیک ده دا رګ وشلید که نه نو بار دې دا وینه بهیږي نو دې ته موږ اسکیمیک سټروک وایو. کلیر دا خو شوه زموږ سره سټروک خبره. د فالج خبره چې فالج څنګه کېږي موږ یې وجې ویل چې یا به رګ بندېږي یا به رګ شلېږي په دوه قسمه باندې ټایپس مطلب دوه قسمه اسکیمیک سټروک او هیمریج سټروک. ښه جناب اوس په داسې وایو لکه اوس یو کس دی هغه ته سټروک وشو یا یې رګ بند شو یا یې رګ وشلېد کوم ځای کې رګ بند شو یا وشلېد دماغو کې کچې کچې نري نري رګونه دي دې سړي ته به علامات ښیي. په دې علاماتو کې اولنۍ علامات په سیویر هیډیک ګورې یو هیډیک عام ساده سر درد خو په دې حالت کې به سیویر هیډیک وي د دې انسان په سر به ډېر زیات درد راشي. د سر درد نه علاوه دته به بل څه علامات وي کنولجن په دې باندې چې جټکې شان شي د جسم به د لاس او د خپې او د تسي رپی بشن جټکې به پر شي. د جټکې نه علاوه وومیټینګ به د ټیک ټاک سترانګ الټې لګي الټې به ورسکه او د الټو نه علاوه سټیپ نیک دا سټینر سټ د بر سي کلک شي خوځي را خوځي به دي نو سټ په سخت شي سخت چې دته سټروک شي او بل له ان کانشیسنس دلته اوله کې د سیمه کانشیسي مطلب اوله کې چې د سټروک وشي د نیم به هوش اوندګي د خبرې کوي خو په خبرو صحیح څوک نه خبرې لکه جب اوس ملګرتیا نه کې په خبرو کې بیخي خبرې نشي کولای هغه سویل غواړي خو لکه پوره خبرې نشي کولای نو هغه سیمه کانشیس دی بیا دا پوره ان کانشیس هم کېدی شي مطلب پوره به هوش کېدی شي په دې پالش دوران کې کوما اوس کوما تم د اتلی شي کوما مطلب فور لانګ ټایم چې سړی به هوش دی دس از کالډ کوما تم تلی شي. لیبر بریثینګ مطلب ډیر سخت ساه اخیسته زور ساه اخیسته مطلب لیبر چې لګي او سخت کار کوي هغه ساه زر لیکنه نو دې په دې سره ته به د لیبر د چته ګیتري بیچي او سخت کار کوي نو دس از کالډ لیبر بریثینګ. د دې علاوه ډیزنس خبره ډیزنس سر چکراول ته وي سر به ګرځي نو دا خو اوله ان کانشیس یا به پروت هو که پرس کته چې ته ولاړی نو سر به ګرځي او به دې پروت دې پاسي پرس که کوشش کوي چې پاسي نو دا سر به ګرځي تاویږي. بل کنفیوژن مطلب ذهن ګډوډ دی په خبر نه پوهېږي چې دا داسې دي اوس څه کېږي او دا څه قصه روانه ده. اوس په مونږ ډایګنوز کوو چې آیا دې سړي ته پالج شوی دی که شوی دی نو بیا کوم قسم دی اسکیمیک دی که هیمریج دی. نو دې لپاره چې بیا کله ته ډایګنوز کې دا یاد ساتئ دا خبره یاد ساتئ چې ګوره سټروک زموږ سره یو میډیکل ایمرجنسي ده ایمرجنسي دا چې لکه دې کې به لم لیټ نه کوي که په دې علاماتو کې 3 4 5 علامات پکې راغلو سیویر هیډیک او کنولج او وومیټینګ او سټیپ نیک او انکانشیس کوما لیبر ډیزنس دا کیسې پکې کتا ولیدل نو ګوره کس په بیا په کور کې نه ساره ټیک ټاک بوله کړه کې فورن به هسپتال ته رسي نو چې هسپتال ته وي نو اوس لکه موږ پکې دا علامات لري چې زموږ په شک ته چې کېدې چې د پالج شوی د دې کې چې نه شوی وته خو که پرس کا وسی معلومه چې پالج شوی دی کنه نو دا خبره ولا کې ایکسرا بوله سره کې که په ایکسرا کې معلوم نشون بیا سټ سکین یا ام ار آی دا رنگین ایکسرا شو ته خبره رنگین ایکسرا نو دا ډیر زبردست ایکسرا په دې باندې بیا ستاسو د شریدل رقم پته لګي او د دې بلاک رقم پته به هم لګي دغه ټیسټونه شو او د سي عام ایگزامینیشن خپل ګولم کول شي دا سټو راکته شي اوډي ګراوډي ټیک ده نو زموږ سره په سټروک کې سټ لګه سختي نو کسړي صحیح نا وخت راوختو نو شک ته چې پالج شوی خو بهر حال څه به کلیر کټ په شی په سبا نه ډایګنوز کیږي په سټ سکین یا په ام ار آی دې دوه کې بولیو کې نو بس پته به ولګي دلته په کرک شې درې نو یې په وایي دې پته ولګي کرک بني نو دلته کې به موږ ته شی په سټ سکین ښکاري چې رک باندې مخکینه نه دي. ها اوس خو دا زموږ سره د دې شو ډایګنوز په دې طریقه به موږ دا معلومو چې پالج شوی دی کنه اوس که پرس که پالج شوی نو سبا کوم ټریټمنټ علاج به وکاري علاج کې بدی اوسګه ودل ګوره زموږ سره اسپرین نه هیپارین او سرجری ګوره اسپرین هیپارین یو شی دی اسپرین او هیپارین د سې زموږ سره دواني چې دا به موږ نن د ان نرووي
نو دا به ته په اسکیمیک سټروک او په هیمریج سټروک کې په کومه کې به ورکولی شي؟ په اسکیمیک سټروک کې به ورکولی شي. ګوره چېرته په هیمریج سټروک کې چېرته د اسپرین او هیپارین ورنکړي که نه کس په ښه تکلیف شي. ګوره د نه الریډي نه پوهېږي که ته اوس یې نه ښه ناروغ وکړي نو دلته به بیا ډېر زیات بلیډینګ کېږي خو دا به ته په دې بند رګ کې ورکولی شي. اسپرین یا هیپارین به زموږ څه په اسکیمیک سټروک کې ته ورکولی شي. ما دلته لیکلی دی کلیر. بهرحال دغه خو به دغه یې نه ناروغۍ خو د دې بیا اصل علاج زموږ څه شی دی؟ سرجري ده. نو دې سټروک کس بیا کرکشن لیدلی سرجري په کار ده 8 منټې رادرېږي او دلته کې که دا رګ مني نو رګ ازادولی شي په سرجرۍ باندې. نو دا زموږ ټوټل خبرې شوې د پالج په باره کې. پالج څه ته وایي؟ زموږ دماغ دی، په دې دماغ کې رګونه دي، هغه رګونه یا وشلېده یا بند شو. نو دې رګونه به یو ځای کې ته یې نه وړه، هلته یې نه ځي. چې هلته یې نه ځي خولې به مړې کېږي. چې خولې مړې شوې نو دغه خولې او د دغه خاص علاقې نه به زموږ د جسم یو ځای کنټرولي نو هغه ځای به بیا کار نه کوي. نو خدا نه خواسته که وایټل ارګن دې کنټرول نو ډېر کنفرم دی انسان به مړ کېږي. خو که چېرته وایټل ارګن او داسې عام ارګن دې کنټرول لاس پاس سترګه خوله وغیره نو بیا به هغه ځای کار نه کوي، مري به ته انسان نه. بیا ما دا خبره وکړه د سیمټم دغه 8 علامات دي چې دا علامات په دې کس کې راښکاره کېږي که چېرته فالج شوی و. دغه انویسټیګیشن دی په دې طریقه به ته کنفرم کړې چې فالج دی او که نه دی او که دی نو بیا کومه دی هیمریج او که اسکیمیک دی. بیا دغه ټریټمنټ دی. اصل ټریټمنټ یې زموږ سره سرجري ده که فرض کا سټروک شوی. نو زه امید کوم تاسو به په دې شارټ شارټ بیمارۍ پوه شوي. انشاءالله بیا به که خیر په بل بیمارۍ کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.